السلام علیکم خوږو کتونکو زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ په یو نوې ویډیو کې او په نننۍ ویډیو کې موږ لیر سټایلز ډیسکس کوو دا موږ سره څه دي نو راځئ چې موږ دا ټیکسټ ټول اول سلیکټ کړو او په دې باندې موږ اول څه رایټینګ وکړو نو همدا رایټینګ به زه پرېږدم او دا به موږ بلیک کړو صحیح شو अब اوکې کړو اوس به زه په دې لیر باندې ډبل کلیک کوم نو زموږ سره به دا لیر سټایلز اوپن شي صحیح شو زموږ سره بلینډینګ آپشن دی د دې لپاره به موږ بیا یو پکچرز راوالو ځکه چې داسې چل کوي دلته کې موږ سره د دې ټول کار د دې سره صحیح شو دا موږ سره داسې کوي که نه چې کوم بیک ګراوند لیر دی نو د هغې نه به دا که دا موږ دې خوا راولو دا پوینټ نو زموږ په لیر باندې چې کوم ډارک ځای او هغه به د بیک ګراوند د لیر نه وځي صحیح شو او د دې اپوزیټ به دلته کېږي مطلب دې به وایټ والا کېږي لکه زه اوس دا دې خوا راولم تاسو کتلی شئ دا بلیک بیخي ختم شي زما په دې کې دا ټوټل بلیک دی نو چې دې نه لږ را دې خوا شي نو بس بیا ختم شي او که په دې بیک ګراوند باندې بلیک و او هغه زه دې نه ختمول غواړم نو بیا به ما دا داسې کړی نو به ختم شي صحیح شو دا خیر تاسو هم ټرای کولی شئ بیا په پکچر باندې او زه به دلته کې تاسو ته پوره آپشنز نه ښیم ځکه چې دا ډېر زیات دی او چې زه پوره ښیم نو د دې لپاره موږ بیا نیو مطلب هر یو آپشن لپاره به نوی هغه ماله پکار وي کلاس پکار وي او زه یم چې دا کلاسز بس ختم شي زر زر چې ډیزاینینګ سټارټ وکړو که نه دا تاسو په خپل هم بیا چک کوئ او مطلب لږ ټرای پې وکړئ نو تاسو ته هم زده شي بیا ولې امبوس چې دی دا به مونږ د دې ټولز نه پس ووایو بیا چې مطلب بیا ولې ان امبوس او دغه مطلب د دې څه کار دی صحیح شو اول سټروک ته راځو سټروک مونږ اول هم ډېر زیات ډسکس کړی دی صحیح شو او دلته هم مونږ سره سټروک شته نو دا ځینې سایز دی دا مطلب سنټر کې سټروک ورکول غواړئ بهر نه سټروک ورکول غواړئ دننه سایډ ته سټروک ورکول غواړئ څنګه نه او دا بیا شو مطلب کم موډ کې ورکول غواړئ ملټیپلای کې ډارکن کې کلر برن سکرین شو صحیح شو لایټن شو دا به نورمل کو او د دې نه بیا د سټروک اوپیسټي د څونه اوپیسټي کول غواړئ صحیح شو دې نه بیا فل ټایپ کې کلر دی دا تاسو ګریډینټ هم ورکولی شئ او پیټرن هم ورکولی شئ بیا زموږ سره انر شیډو راځي اول به زه داسې کار وکړم چې دا کلر اوورلی به پې آن کړم اول به دا ډسکس کړو کلر اوورلی مطلب چې دا ټیکسټ باندې به زموږ یو کلر راشي نو دا به زه ریډ کړم صحیح شو او بیا به راشو انر شیډو ته انر شیډو مطلب دا چې دا به د دې ټیکسټ کې دننه موږ سره شیډو جوړ کړي دا به زه فلحال بند کړم اوکې به وکړو او دا ټیکسټ به موږ غټ کړو کنټرول ټي سره ما سره ټرانسفورم د باکس راشي دا به زه غټ کړم صحیح شو بیا به زه انټر کړم او په دې ځای به ډبل کلیک کړم ها اوس به موږ راشو انر شیډو ته په دې انر شیډو چې ما کلیک تاسو کتلی شئ لږه لږه شیډو راځي لکه دا زه انچک کوم نو وګورئ هغه شیډو لاړه چې چک کوم لږه لږه شیډو راوه صحیح شو دا اوپیسټي زه سیوا کړم نو بیا به تاسو ته دا لږ ښه ښکاره شي اوس چې زه انچک کړم او بیا مې چک کړو نو ښه ښکاره ډفرنس پکې راځي دې نه مونږ د شیډو کم انګل چې دی ډیسایډ کوو چې په دې باندې به رڼا د کم سایډ نه پریوزي مطلب دې باندې اوس رڼا د بره سایډ نه پریوزي که زه دې سایډ ته کوم نو وګورئ شیډو چې دې سایډ ته راغله که دې سایډ ته کوم نو شیډو دې سایډ ته راغله صحیح شو دغه حساب دی دا به زه واپس 90 ته راولم او ګلوبل لایټ اوس د دې آپشن مطلب دا چک مه ساتئ صحیح ده د دې آپشن مطلب دا دی چې لکه اوس مونږ دلته کې یو ټیکسټ ولیکلو یا یو لیر دی زمونږ دا صرف په ټیکسټ باندې نه دا تاسو په هر یو لیر باندې دا افیکټ اپلای کولی شئ هر یو لیر باندې صحیح شو نو اوس زما سره یو لیر دا دی په دې باندې ما ګلوبل لایټ آن او ما پې د دې سیټینګ داسې وکړو چې لکه دونه ډسټنس وي او دونه به دې چوکي او دا د دې سایز شو صحیح شو دا اوس داسې شو چې په دې مطلب دا لیر زموږ سره دا سرفیس دی او دې نه چا د LOREM او دا ټیکسټ د دې نه چا کټ کړی دی په دې کې دننه موږ سره بل ځمکه ده صحیح شو هغه سره ده که نه دا موږ ته داسې ښکاري لږ غور سره ورته وګورئ
نو ګلوبل لایټ مطلب دا دی کنه چې کم سیټینګ تاسو دلته اپلای کو کنه او بل یو اوپشن تاسو جوړ کو بل یو هغه لیر تاسو راوستو په هغه باندې 90% تاسو مطلب د زیرو انګل کې لایټ پکار نو چې تاسو هغه زیرو کو اوکې مو کو نو ټول سرفیس باندې ټول فایل کې چې څونه لیرز یو بس څونه باندې انر شیډو دا غي ټول لایټینګ چې بده زیرو تر شي دا په دې وجه باندې نه ښه صحیح شو اوس به مونږ راشو انر ګلو ته دا یو اپشن به بند کو که تاسو صرف په دې باکس باندې چک وهی کنه نو دا به تاسو هغه لیر باندې چې کوم افیکټ راځي به راځي خو پراپرټیز په دې سایت ته نه راځي نو د دې صرف باکس باندې چک بسې تاسو دلته په دې اپشن باندې کلیک وهی نو باکس هم چک کیږي او سایت ته بس تاسو دا اپشن زم راځي خا دلته د اوپیسټی راځي شو دا موډ دی دا لګ بلر په دې وجه کې د سکرین موډ کې د وایټ ګلو د پدې باندې صحیح شو کله دا بلیک کوم دا ګلو بیا به صحیح ښکاري سکرین موډ کې موږ سره بلیک ختميږي او وایټ چې موږ سره ګلو کوي صحیح دا به زموږ کزن نورمال کوم تاسو کته شي یو زموږ سره بورډر راځي دا به واپس سکرین کما صحیح شو او دین موږ دا اورلې ختم کو او دا به چې دا موږ واپس وایټ بیک گراوند هم وایټ ته په دې وجه باندې زه دا بیک گراوند شي دا به وکي کو او دا بیک گراوند شي دا به ګری به کو صحیح ده چې ګری خو بیا متلک خپته چلی نو وستاسو کته شي چې په دې باندې ان د سایډ ته ګلو باندې کراغه نو زه به تاسو ته لږ زوم کوم تاسو کته شي چې دا ایجز وګورئ دنه سایډ ته ګلو کی دې کې اوس که زمونږ سو اپشن نه پکار صحیح شو او مونږ وایي چې دا اپشن زمونږ نه پکار نو بیا موږ څنګه کولی شو بیا موږ داسې ډریګ کولی هم شو دلته نه موږ ډیلیټ کړو صحیح ده خو که مونږ وایو چې دا ټول اپشن زمونږ نه پکار بیا به د افیکټ ته راشو دا به موږ داسې راولو دلته به مو ډریګ کړو نو افیکټ به خوند ختم شي اوس به موږ بلینډینګ اپشن ته دې نه هم راتلی شو صحیح شو یو دا طریقه وه نو انر ګلو شو سیټن باندې دی صحیح شو ها دا بعد کې وګو کلر اورلې شو صحیح شو ګریډینټ اورلې مطلب چې هغه کلر په ځای به ګریډینټ اپلای کی او دا ګریډینټ اغون سیټینګ دلته کې کوم چې موږ اول ګریډینټ ډیسکس کړو د دې نه اغون سیټینګ دلته نه هم کولای شو دا هر څه تاسو اول از د کړی دي اول نو ویډیوز کې نو په دې وجه ضرورت نشته دوباره کولو تاسو په خپل د اپشنز چک کړئ دا هر یو اپشن اول نه موږ کړی دی صحیح شو پیټرن اورلې مطلب چې دیګه پیټرن راشي لکه دلته کوس د بوټي کم لیف چې دغه پیټرن راغلي صحیح شو دا مې ورکونه ته موږ سره د ټری پیټرن راغو صحیح ده که ګراس مې ورکونه دا ګراس پیټرن راشي صحیح دلته موږ نور نوی پیټرن هم اډ کولی شي دا پیټرن به بند کو او اوټر ګلو مطلب چې بهر ته بګلو کوي انر ګلو مطلب دن ګلو کول اوټر ګلو بهر ته ګلو کوي ډراپ شیډو مطلب چې د دې ټیکس نه وخته شیډو راځي څنګه چې انر شیډو زم سره او په دې کې هم سره ګلوبل لایټ وغیرہ صحیح شو دا اوپشن یو شانتیو دا آی تھنک چې دا ډراپ شیډو موږ اول ډیسکس کړی دا کلر اورلې به ځون کما نو تاسو کته شي دې ته لاندې دا به سیوا کوم لګ ایشن دا شیډو زم سره او د دې زم سره لایټ ډایرکشن چینج کیږي ها بل خبره ده چې کله تاسو یو اپشن استعمالوي یو افیکټ استعمالوي نو دا غیر لپاره بیا تاسو اول راشي دلته ریسیټ ټو ډیفالت وای او بیا د هغه ډیفالت نه پس تاسو مخه ته اپشنز کې خپل چینجز راولي صحیح ده او سره چې دا نور اپشنز کوم پرې خېده اول خو به د سټایل سره شو سټایل کې زموږ سره پریمیډ سټایل زموږ سره صحیح شو لکه دا زموږ سره ون سټایل دسی او دې باندې دا سټایل اپلای کوم نو په دې باندې تاسو کته شي چې دا پیټرن په دې زموږ سره سټروک ته بیا بلیک شانتي لګ ډراپ شیډوز زموږ سره صحیح ده او انر شیډو د لګ شان د پریمیډ سټروکس چې کوم دي دا افیکټس چې کوم دي دا موږ را کړی دي فوټوشاپ صحیح ده دا اوس تاسو کته شي
په دې کې کم آپشنز یوز شوي دي هغه موږ ته دلته کې راځي چې دا بیول اینډ امبوس په دې کې یوز شوی دی کلر اوورلی دا پیټرن دی اوټر گلو دی ډراپ شیډو دی صحیح دغه شان دې کې موږ سره دا ووډ والا ډیزاین دی دا هم بعض اوقات موږ استعمالو د پری میډ نو په دې وجه موږ سره زر موږ استعمال کو صحیح ده نیکسټ موږ سره بلینډینګ آپشنز دي هغه هم ما تاسو ته وایي چې دا څه کار کوي موږ سره اول به موږ به دا اوکې کو او د دې نه به موږ دا افیکټ چې دا موږ ډیلیټ کو صحیح ده اوس به دوباره راشو دلته کې او دې کې به موږ ریسیټ ټو ډیفالت لیست وکړو آپشن موږ سره دوباره راشي بیول امبوس موږ اوس چې کوم دا بیول امبوس موږ څه ته وایي هغه ټایم لږ ځان نو په دې وجه باندې ما ریکارډینګ بند کو اوس به واپس کنټینیو کو نو ما ته د مینس کس لږ شان آیډیا راغی چې لږ فار ایگزامپل تاسو د مالټي یو ایډ جوړوئ صحیح ده د مالټي یو پوسټر موږ جوړو او هغه کې موږ اورنج لیکلی دی صحیح شو او بیول امبوس به موږ اپلای کو نو دا به زه ریسیټ ټو ډیفالټ کوم صحیح شو ریسیټ ټو ډیفالټ مې کو اوس دې کې د دې ټایپس دي دلته کې ډیپث سره دا ټایپس په لږ ساعت بعد موږ ډسکس کوو ډیپث سره زموږ څه کېږي دا ډیپث د سیوا کوم تاسو وګورئ چې راوندنس او غوړ شان دي شي دا صحیح شو نو تاسو خیال کړئ مالټه زموږ سره ګول صحیح ده او په دې کې تاسو وګورئ لکه چې خپل دې کې شیډو وغیره راغلی داسې ډیپث چې موږ سیوا کوو څونه سیوا ډیپث دي هغومره به دا زموږ سره راوند یا غوړ به وي صحیح ده او سایز چې دی د امبوس که دا اپ کو نو دا به داسې چې لږ راوتې به زه سیوا کوم نو وګورئ چې دا اوس راوتې شو او که دې زه دا سافټ کم دا به زموږ سره هغومره نرمېږي صحیح شو دا تاسو وګورئ او که دا سایز زه اوس نور هم سیوا کوم که نه او دا سافټ هم زه ختم کوم نو دا به ډېر زیات لکه دېسې پورې دا وګورئ چینج کیږي خو دې نه بعد دا نه چینج کیږي بیا دوباره ځکه دا د حد دی مطلب دې نه اخوا باندې دا د دې کم فونټ چې دی په دې فونټ کې بیا د دې نه اخوا دا افیکټ موږ له نشي راکولی صحیح شو نو دا آپشن چې دا خپل د نیډ مطابق استعمال پکاري چې په دې باندې بیا کله تاسو پیټرن ورکوئ صحیح شو هغه ډاټ والا پیټرن پې ورکوئ او بیا په داسې امبوس وي دا به زه ښکاري لکه چې د مالټې چھلکه چې دغه تاسو په دې کې ټیکسټ کې دننه فټ کړې ده بای د وی په ټیکسټ کې دننه فټ کول هم کېږي یو پکچر چې ته په ټیکسټ کې دننه لیکي او هم کېږي صحیح شو دا د دې باقي آپشنز دي دې کې تاسو کله چینج کوئ که نه لکه اوس زه به تاسو باندې څه پرېږدم خو زه به درته پخپله وښیم دا وایټ چې دا موږ سره دا وایټ دی صحیح شو دا وایټ لایټ چې په دې باندې پرېږدي دا هم سره دقه ده لکه زه اوس دا سیوا کوم نو تاسو کتلی شئ دا وایټ رڼا چې دا نور هم سیوا کېږي که عموما دا کمیږي صحیح شو دا ریفلیکشن موږ له راکوي او دا بلیک چې دا موږ سره دا ښکتنۍ بلیک رڼا ده که دا سیوا کوم تاسو کتلی شئ او دې نه تاسو دې لایټ ته ریفلیکشن او دا مطلب کم کلر چې تاسو غواړئ هغه هم چینج کولی شئ دا ګلوبل لایټ دی بیا د دې موږ سره دلته کې قسمونه دي اوټر بیول دی صحیح شو او امبوس دی امبوس کې بیا موږ سره دا داسې ریزلټ موږ له راکوي پیلو امبوس دی او سټروک امبوس دی دې کې اوس موږ چینج نه کړي په دې وجه باندې دا دې کې به خپل چینج کوو نه نو دغه په نننۍ ویډیو کې او پر روانې ویډیو کې به مونږ دا زده کوو چې په یو ټیکسټ کې به دننه مونږ څنګه پکچر اږدو صحیح شو لکه دا ټیکسټ دی په دې کې دننه زه یو پکچر څنګه به ایډ کوم هغې ته مونږ یو کلیپینګ ماسک او د هغې نه بعد بس مونږ ډیزاینینګ سټارټ کړو تر هغې پورې خپل خیال ساتئ د الله په امان